شپږمه مسله دغه ده چې کله تا ته څوک ملاقات ته راشي هغې ته پورا وخت ورکول هم ستا ذمه داري ده. تا ته هغه سر نه د تیرا سر نه د روزۍ سر نه یو میلمه راشي چې یاره دلته زه دې سره لږ وخت تېر کړم او دلته ته موبایل کې لګې فضول کله فیسبوک ته اړم یې کله وټساپ ته اړم یې کله نیټ کې لګې څه هسې وخت ځای کې هغه غریب ناست هغه سوچ کوي چې څه وکړم خدای پاکه دغه نه ما سره خبرې کېږي نه څه کوي. او دا زموږ معاشره کې یو بدقسمتي جوړه شوه تر دا پرېږده فاتحې کې چې کله چا کره مړی وشي ته به فاتحې ته ورشې نار یو سړي به لاس کې موبایل نیولي بس ته به حیران چې یا الله د دعا چا له وکړو د تعزیت چا ته وکړم. حدیث کې راغلی روایت مفهوم دا دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کله تا ته میلمه راشي میلمه خبره پوره توجه سره اوریدل هغې هرې خبرې ته جواب ورکول دا در باندې هغه حق دی او که دا نه کوي هغه د هغه حق تلفي ته کوي او الله پاک به د قیامت ورځې د دې تپوس کوي. اوس چې ته موبایل کې لګې هغې ته ټایم نه ورکوي هغه خبره نه واوري نه دا دغه ته حقوقو تلفي کوي او الله رب العزت به د دې تپوس کوي. او پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي من کان یؤمن بالله والیوم الاخر فلیکرم الضیف چې تاسو کې څوک الله باندې ورځ آخرت باندې ایمان راوړي هغه ته پکار دا دی چې د میلمه میلمستیا وکړي. د میلمه میلمستیا دا نه چې روټۍ ورته کېدی بیا موبایل کې لګي هغه سره ټک خبرې نه کوي نی الاوال معلوموي هغه ته څه خبره کول غواړي هغه خبره نه واوري نه د میلمه پوره حق ادا کول ضیافت او اکرام او روټۍ اعتبار سره هم آرام اعتبار سره هم او د خبرو اعتبار سره هم او کنه حق تا سره پدې کېږي قیامت ورځ به الله پاک دنه تپوس کوي. نه دی وجنه چې کله میلمه راشي بیا میلمه ته وخت ورکول پکار دی بیا موبایل یو طرف ته کې خودل پکار دی.